بسم الله الرحمن الرحیم د ترانسپورټیشن انجینری دوشتم لیکچر ته ټول ستړي مشي. دغه ماډل دغه فصل د جیومیټری ډیزاین فصل لپاره دی. په دغه لیکچر کې موږ د هاریزنټل الایمنټ یا افقي مسیر ګزارې په اړه کوو بحث کوو، چې د سرک په افق کې کومې اجزاوې راځي هغه سره کوم په نظر کې نیسو. هاریزنټل الایمنټ چې دی، مین شایان چې پکې دی هغه ډیزاین سپیډ دی، چې ډیزاین سپیډ په کوم ځای کې تغیر وکړي او په کوم ځای کې ونه کړي. مثلا په کوم ځای کې ډیزاین سپیډ په کوم ځای کې نه مراعت کیږي بیا څه کول پکار دی. او هاریزنټل کارف یا افقي ګولایانې په د هغوی تاثیرات په موټر باندې څه شی دی، دغه دوه شیانو په هکله بحث کوو. بیا په افقي ګولایانو کې چې دي، په افقي ګولایانو کې نور شیان هم شامل دي چې د دې سوپرایلیویشن دی، هغه کومه برخه چې د سرک جګیږي که ورته فکر شوی وي. په افقي ګولایا کې د سرک یوه برخه جګیږي، موټر که دې خواته روان وي دې خواته مسیر وي، دغه برخه یې جګیږي، دغې ته سوپرایلیویشن یا بینکینګ یایي. ښه، بینکینګ یا سوپرایلیویشن، دغه برخه ولې جګیږي په دغې باندې باید پوه شو. او همدغه رقم ګولایانو کې که د سرک عرض مثلا دومره وي، د ګولایي په برخه کې یو څه عرض دواړو خواو ته هغه کیږي، اضافه کیږي، دغه ته اکسټرا وایډنینګ یایي. په افقي ګولایا کې دغه ډیزاین په هکله هم غږیږو. بل دغه دی چې دا خو مستقیم مسیر نه چې کله هغه ته اوړي، دایروي ګولایا ته اوړي، دغه دایروي ګولایا چې د کومې برخې په واسطه د هغه سره وصلېږي، دغه د مستقیم سرک سره وصلېږي، دغې برخې ته ترانزیشن کرف یا انتقالي ګولایي وایي، چې په هغې هکله هم هغه کوو خبرې کوو. او بل سیټ بیک ډیسټنس دی چې دغه څلور واړه اجزاوې، یو دوه درې څلور، دا څلور واړه اجزاوې باید په هغه کې په افقي ګولایا کې په سمې توګه هغه شي مطالعه شي او په سمه توګه ډیزاین شي. د مونږ د هایوې د ډیزاین نه خو اصلي مقصد دغه دی چې مونږ په محفوظه او ښه توګه د په ډیزاین سپیډ باندې د سرک په ټولو اوږدو کې لاړ شو. مخصوصا په هغه کې په ګولایانو کې مونږ ته ډېر مهم دی چې په ډیزاین سپیډ باندې تیریدلی شو که نه شو تیریدلی، سره کم کولی شو چې ډیزاین سپیډ په ګولایانو کې هغه کو مشخص کړو. دغه یا د هاریزنټل الایمنټ په ګولایا کې یا په افقي ګولایا کې دغه اجزاوې دي. د منځ برخه سرکولر کرف دی چې په همدغې برخه کې بیا سوپرایلیویشن هم ورکول کیږي. سوپرایلیویشن مونږ په ای سره ښیو، نو سوپرایلیویشن چې دی د دغې برخې دپاره ډیزاین کیږي. او دغه د سرک مستقیم برخه دی سټریټ، دغه سټریټ برخه چې د دایروي ګولایا سره څه رقم وصلېږي هغه د ترانزیشن کرف په واسطه هغه کیږي وصلېږي. تاسو فکر وکړئ دغه مستقیم سرک راځي او دلته دایروي ګولایي مونږ ډیزاین کړه، دایروي ګولایي کې مونږ ارتفاع ورکړه، لوړه مکړه، نو دغه لوړوالی د سرک هغه سره د افقي برخې سره یا د مستقیمې برخې سره د ترانزیشن کرف په واسطه وصلېږي. او دغه تر دواړه طرفونه هغه مسیرونه دي چې مستقیم سرکونه ورته راغلي دي. د ګولایي هغه چې دی ډیزاین چې دی، چې منیمم کوم ریکوایرمنټ یا منیمم شعا چې مونږ ورته هغه کوو ټاکو، هغه په دوو فکترونو پسې اړه لري. اول دا دی چې په ګولایي کې کومه چې د استقاق هغه دی قوه دی چې باید موټر بیرون ته پرې نږدي، چې موټر بیرون ته پرې نږدي، کومه چې استقاق قوه دی چې د په ټایرونو او د سرک په سطح کې ایجادیږي، هغه باید په کافي اندازه وي او هغه ډیزاین سپیډ دپاره کار وکړی شي چې مونږ ګولایا دپاره د موټرونو دپاره ډیزاین کوو. او بل دا دی چې په ګولایا کې باید سایډ ډیسټنس باید هغه وي موجوده وي. مثلا دلته یوه ګولایي دی او دغلته فرض کوي، دا ګولایي فرض کوي او دلته فرض کوي چې غار دی، صحیح ده، دا غار دی، دغې خوانه یو موټر راځي او هغې خوانه بل موټر راځي. دوی چې کله یو بل سره ویني، دغلته چې یو بل سره ویني، دغه فاصله دا سایډ ډیسټنس په کرف کې باید دومره وي، اس اس ډي دا باید دومره وي چې دوی یو بل نه په مسؤونه طریقه که چېرته د ټکر هغه و امکان و یو بل نه په مسؤونه طریقه هغه شي بچ شي. مثلا که دغه رقم ګولایي وي، دغه رقم ګولایي وي او دلته غار وي،
دلته غار وي او ته دلته مثلا اتیا ډیزاین سپیډ دی ورکړی وي، نو که دغلته موټر راځي او دغلته موټر راځي دلته به فاصله ډیره لږه وي، دوی چې یو بل سره ویني نو دغه ځای کې ټکر کوي، نو دغه رقم سایډ ډیسټنس هم باید کې مراد شي. دایروي هغه چې دی ګولایي چې دی د دوو شیانو په واسطه هغه کیږي تشریح کیږي، یو د شعا په واسطه چې څومره شعا ولري، یو د ډیګري آف کرو ته یا د کرو درجه. د کرو درجه هغه مرکزي زاویه ده که دغه دایروي ګولایي شي، هغه زاویه ده د کرو ډیګري آف کرو چې د سل متره، که دغه سل متره هغه شي کرو شي، سل متره کرو په مقابل کې چې څومره زاویه موجوده ده هغې ته ډیګري آف کرو یایي. نو مثلا که دغه هغه زاویه کوچنی کیږي، سل متره کرو هغه کیږي لویږي، او دا زاویه کوچنی کیږي، نو موږ ته پته لګیږي چې ګولایي څه رقم کیږي، لویږي که هغه کیږي کوچنی کیږي. نو په دغه هغه کې دوو حالتونو کې په باندې تشریح کیږي. سنټریپیوګل فورس چې دی یا پرل مرکز قوه په ګولایي کې په موټرونو باندې عمل کوي. کله چې ګولایي نه موټر هغه کیږي تیریږي، دغې خواته روان دی موټر، دلته چې ورسیږي په ګولایي کې په دې باندې سنټریپیوګل فورس عمل کوي، اف سي یا سنټریپیوګل فورس. او موټر غواړي ورچ نه او هغه کې بیا بیرون ته یې کش کړي، بیرون ته یې هغه کې وباسي. دغه قوه هغه کوي، کوشش کوي چې یا موټرونه چپه کړي بیرون خواته، که مثلا استکاک دومره زیات شي د ټایر په مقابل کې، د ټایر او د سطح د ټایر ترمنځ استکاک ډیر زیات شي، نو موټرونه او سنټریپیوګل فورس زیات شي، نو موټرونه چپه کیږي. خو که چیرته هغه وي زیات نه شي استکاک باندې، صرف دومره هغه کې واوړي استکاک بیا هم په کم اندازه موجود وي، نو په هغه صورت کې بیا ښویږي. نو مونږ په هغه کې د ورکړی شوي شعا او ورکړی شوي هغه دپاره سپیډ دپاره مونږ ته یو هغه په کار دی، یوه قوه په کار دی چې د دغه چپه کیدنې یا د دغه ښویدنې نه په دغه ساغه کې سمت کې هغه وکړي، په ګولایه کې موټر هغه نه ونه ښویږي. نو د دغې خوا نه چې سنټریپیوګل فورس عمل کوي، د هغې خوا نه مونږ ته یوه قوه بله په کار دی چې هره قوه وي چې دغه موټر د دغه ښویدلو نه یا د دغه چپه کیدنې نه وساتي. هغه قوه د دوو شیانو په واسطه هغه کیږي، برابریږي. یو خو دا دی چې د موټر د ټایر او د سړک د سطح ترمنځ چې کوم فریکشن دی، دغلته چې کومه د استکاک هغه دی، استکاک قوه دی، هغه باید دغه دفع کړي. او که هغه یې نشي دفع کولی، مونږ باید سوپر الیویشن یا هغه ورکو بینکینګ ورکو. سوپر الیویشن هم چې ورکو په موټر باندې چې سنټریپیوګل فورس دې خواته عمل کوي، سنټریپیوګل فورس ایم وی مربع پر آر دی، که دې فزیک نه درته یاد وي. د ده په سره په موټر باندې نارمل قوه د لاندې خوا نه این عمل کوي. کله چې موټر هغه شي په څنګ شي، دغه د این کوم هغه چې دی افقي قوه چې دی یا افقي مرکبه چې دی دې خواته، د دغه این افقي مرکبه چې دې خواته دی یا خو عمودي مرکبه دی، دغه زاویه که تیتا شي، دغه د این او عمودي مرکبې ترمنځ زاویه بیا هم تیتا شي، دې خواته کومه افقي مرکبه چې دی این ساین د تیتا، این ساین د تیتا، دغه هم په دغه سټیبلیټي کې ورسره مرسته کوي. او دغه قوه، دغه قوه چې په افقي محور دې خواته د نارمل قوې نه راپیدا کیږي یا د موټر د وزن نه راپیدا کیږي، هغه هم په دغه بانکینګ دی وجنه یا دغه سوپر الیویشن دی وجنه د په سټیبلیټي کې مرسته کوي او موټر بیرون خواته نه ځي. نو راځه په هوریزنټل کرو کې دغه هغه وګورو، شیان وګورو. لکه مخکې مې وویل، د هوریزنټل کرو یا افقي ګولایي، افقي ګولایي په موټرونو باندې په ګولایي کې سنټریپیوګل فورس عمل کوي، او دغه یوه عکس العملي هغه دی قوه ده چې همدغه دی موټر د تاویدو نه په ګولایي کې راپیدا کیږي او بیرون خواته هغه کوي عمل کوي په موټر باندې. یعنی موټر چې دې خواته روان وي، دې خواته که مسیر وي، دې خواته سنټریپیوګل فورس عمل پرې کوي په ګولایي کې. سنټریپیوګل فورس د په دوو شیانو پسې اړه لري، یو د موټر په سپیډ پسې اړه لري، یو په د ګولایي په شعا پسې. سنټریپیوګل فورس فارمول ایم وی مربع پر آر دی،
ایم ایم مربع کا سپیڈ زیادتی گی سنٹریفیوگل فورس ور سر زیادتی گی او کا شعا زیادتی گی سنٹریفیوگل فورس ور سر کمی گی نو پار سمرا لوی آغا چی وی گلائی چی وی دی لوی شعا لرون کی گلائیانی چی وی آلتا با سنٹریفیوگل فورس کم وی او آر سمرا چی سرات زیاد وی آلتا با سنٹریفیوگل فورس آغا زیاد وی قیمت زیاد وی او دا دی دو شایانو پواستا آغا کی گی دفع کی گی د فریکشن په واسطه او همدغه رقم دی هغه په واسطه د بینکینګ په واسطه کله چې په ګولایي کې هغه کیږي ګولایي کې مټر تاویږي نو د همدغې هغه نه قوې نه د سنټریفیوګل فورس دا یا مټر هغه کولی شي چپه کولی شي په او یا یې مټر بیرون ته هغه کولی شي ښویولی شي نو دغه دوه حالتونه به خالي نه وي یا مټر ښویوي او یا مټر چپه کوي نو موږ باید دغو دواړو دپاره هغه ولټول حل لاره ولټوو چې ګولایانه په ډیزاین سپیډ باندې یا په څومره سپیډ باندې هغه تیریدلی شي مټر تیریدلی شي نو د هغه دپاره د چې سم ډیزاین وشي په ګولایه کې د هغو ټولو قواو چې په موټر باندې عمل کوي په افقي ګولایه کې په هغوی باندې هغه پوهېدل موږ دپاره ضرور دي چې په هغو قواو باندې پوه شو او د هغوی دپاره حل لاره ولټوو چې کومې قوې د کومو په واسطه هغه شي دفه شي کومې قوې چې عمل کوي راځئ په دغه شکل کې وګورو یو سنټریفیوګل فورس دی پي چې ایم وي مربع پر آر سره مساوی سنټریفیوګل فورس بیرون خواته عمل کوي او یو د موټر وزن دی صحیح ده د موټر وزن ښکته خواته هغه کوي عمل کوي زه دغه د موټر د هغه ته چې د سیکل مرکز ته چې دواړه قواوې په همدغه ځای کې عمل کوي د ویل بیس یا د هغه د پایو د سنټر تر سنټر په ترمنځ فاصلې ته زه بي ووایم دغې فاصلې ته او د دغې ارتفاع ته زه اچ ووایم نو د دوی نه کیدای شي نسبتونه هغه شي راپیدا شي نو سنټریفیوګل فورس چې ایم وي مربع پر آر دی ځکه د هغه په ځای د ایم په ځای مونږ ډبلیو پر جی ولیکو ځکه چې ډبلیو خو خپله مساوي د ایم ضربې جی سره نو که چېرته ایم پیدا که ډبلیو پر جی به شي نو مونږ دپاره سنټریفیوګل فورس ډبلیو وي مربع پر جی آر به شي نو سنټریفیوګل فورس مونږ ته دغه رقم را پیدا شو د پی پر ډبلیو ته پی پر ډبلیو نسبت پیدا کو پی پر ڈبلیو دیتا انفیکٹ وکٹوریا انفیکٹ وکٹوریا سنٹریفیوگل ریشیو ورته یی او دغه د موږ د پاره هغه دی مهم دی دغه ځینه ک پی پر ڈبلیو پیدا کین نو ڈبلیو دغه نه کټ شي وی مربع پر جی آر به پات شي موږ د دغه سنٹریفیوگل ریشیو نه یا د انفیکٹ وکٹور نه د فیصله کول شو چې مټرونه چپکیږي کنه چپکیږي خویږي کنه خویږي سنٹریفیوگل فورس دوه غلری نتایج لري چې په ګولایه کې وشي څو واری تکرار هم شم یا به مټر چې هغه کې چپه کې یا به بیرون خواته مټر وخویوي یعنی که چېرته د دغه خونه فریکشن ډېر اضافه و مثلا لکه د تیګو سرک وخیای د تیګو سرک که وخیای که په مټر د دې خونه تیریږي او دغه خونه سنټریفیوګل فورس زیات شي نو د مټر د ټیر او د هغه د تیګې ترمنځ دا استکاک به دومره زیات وي چې کیدای شي تیګو باندې د ده زور ونرسیږي چې بیرون ته وخویږي تیګې هغه ونیسي ټایر ونیسي او بیرون خواته چپه شي خو که چېرته بیا دا رقم سطح وي چې ټایر یې په ډېرې اندازه نه نیسي نو بیا بیرون ته به وخویږي موږ که چېرته دغه بیروني ټایر ته ځکه چې دښته خو چپه کیږي صحیح ده موټر داسې تاویږي په ګولایه کې که چېرته دښته مومنټ ونیسو دغې نقطې ته نو د دغې د پی نه فاصله اچ ده نو پی ضربې اچ به شي صحیح ده یوې خواته مثبت نیسی منفي نیسی یوه خبره ده د بله قوه به چې د دغې جهت مو که مثبت ونیوه د بلې جهت منفي ونیسی نو د ده به هغه چې شی شي ډبلیو ډبلیو سره یې د دغه سنټر فاصله بي پر دوه ده بي پر دوه نو یوه زاویه یوه قوه منفي ده په مومنټ کې یوه مثبت ده نو پی اچ یوې خواته او ډبلیو پر بي بلې خواته ځکه چې دغه که دې خواته راوړی ده به منفي شي او دا به مثبت شي د دغه ځانه که پی پر ډبلیو پیدا کړی اچ به دلته راشي او ډبلیو به دلته راشي نو پی پر ډبلیو به مساوي شي بي پر دوه اچ سره او د پی پر ډبلیو که هماغه د پی پر ډبلیو قیمت ولیکو چې مخکې مو پیدا کړو دغه قیمت نو بي پر دوه اچ بي پر دوه اچ به مساوي شي د وي مربع پر
جی آر. کله چې دغه حالت ته هغه ورسیږي موټر ورسیږي چې د ده د ټیرونو ترمنځ کوم عرض چې دی هغه په دوه اچ تقسیم شي او دا مساوي وي د وی مربع پر جی آر سره، په دغه حالت کې بیا موټر چپه کیږي. دغه حالت ته چې کله هغه ورسېده اکویلیبریم ورسېده یا مساوات ورسېده په دغه حالت کې موټر چپه کیږي. نو د دې لپاره چې موټر چپه نه شي دغه د موټر عرض باید زیات وي، د موټر عرض باید زیات وي، یا دغه ټرم بی پر دوه اچ باید د دغې وی مربع پر جی آر نه زیات وي، بی مربع پر دوه اچ د وی مربع پر دوه اچ نه زیات وي. په دغه حالت کې موږ څه کوو؟ یا باید د موټر د ټیرونو ترمنځ فاصله زیاته وي، د بیس د موټر چې کوم یو طرف بل طرف ته فاصله ده، یعنی د موټر د ټیرونو ترمنځ عرض باید زیات وي، او یا باید ارتفاع کمه کړو. نو په هغه کې همدا وجه ده چې په ګولایانو کې هغه موټرونه چې لوړ بار شوي وي، صحیح ده، هغه موټرونه چې لوړ بار شوي وي، یعنی په هغه صورت کې د ده د سیکل مرکز د بار په لوړېدنې سره هغه کیږي زیاتیږي تر دغه پورې اچ زیاتیږي، نو هغه موټرونه بیا په اسانۍ سره په ګولایانو کې چپه کیدلی شي. چې کله چې اچ لوړ شو یعنی اچ زیات شو دغه قیمت کمیږي، نو بیا موټرونه زر زیات چپه کیږي، او یا هغه موټرونه هم په ګولایانو کې زر چپه کیږي چې د دوی د ټیرونو ترمنځ فاصله کمه وي. کله چې فاصله کمه شي بیا هم دغه ټرم کمیږي او وی مربع پر جی آر نه هغه کیږي کمیږي، نو بیا هم موټرونه زغه کیږي. یا چې لوړ بار شي ځکه چې سیکل مرکز یې پاس خیږي، سیکل مرکز یې چې پاس وختو نو اچ زیاتیږي، او د اچ په زیاتېدو سره د دغه ټرم کمیږي. دویم هغه چې دی ټینډنسي چې دی یا دویم حالت چې دی هغه په افقي ډول بیرون خواته ښویدنه دی. کله چې سنټریفیوګل فورس دا هغه شي زیاته شي، نو د هغه په مقابل کې د کومرې د افقي هغه چې دی استکاک چې دی د ټیرونو ترمنځ په ګولایا کې دې خواته چې که دا ټیرونه شي دا د موټر ټیرونه شي او دې خونه سنټریفیوګل فورس وي، دې خونه چې په ټیرونو باندې کوم استکاک راځي هغه که چیرته د هغه نه زیات و، د سنټریفیوګل فورس نه زیات و، یعنی دغه د استکاک قوه د سنټریفیوګل فورس نه زیاته وه، نو په هغه حالت کې موټر نه چپه کیږي نه ښویږي. خو که چیرته اف سي د هغه نه زیاته شوه، د استکاک د قوې نه زیاته شوه، نو بیا موټر بیرون خواته ښویږي. د استکاک قوه موږ په دوه ټایرونو باندې په یو طرف ټایر باندې او په بل طرف ټایر باندې د جمع حاصل نه لاسته راځي، چې په که دغه ای ټیر شي د یوې خواته ای ټیر شي دغلته بیا وښیم دغلته که په دغه ټایر باندې استکاک قوه دې خواته شي د اف، او دغلته په بی ټایر باندې دې خواته شي، نو اف د دواړو نه د اف ای او د اف بی نه د دواړو نه لاسته راځي، او اف اف ای او اف بی په دواړو ټایرونو باندې د دواړو د ریاکشن یا کوم ریاکشن چې راپیدا کیږي، ځکه موږ تاسو د استکاک قوه څه رقم پیدا کوو؟ د استکاک قوه د استکاک د ضریب ضرب نارمل چې په هغه باندې موټر باندې څومره نارمل د لاندې خوا نه عمل کوي د هغې نه پیدا کوو. نارمل قوه چې دلته دی په یو ټیر او په بل ټیر باندې د لاندې خوا نه چې څومره قوه راځي هغه نارمل قوه دی. نو استکاک ضریب جمع آر ای جمع آر بی، چې آر ای جمع آر بی نارمل دی، او آر ای جمع آر بی د ډبلیو سره مساوي دی، ځکه چې لاندې خوا چې دای په ځمکې باندې څومره نارمل څه منل چې لاندې خوا ته دای په ځمکې باندې څومره قوه واردوي ډبلیو، هغومره ځمکه بیرته په ده باندې واردوي. دغه پورته خواته چې د ځمکې خوا نه ده ته کوم ریاکشن متوجه دی هغه ان دی، او دغه ان د دغه په دغه ټیر باندې چې کوم څومره ریاکشن راغلی او په دغه ټیر باندې چې څومره ریاکشن راغلی آر بی د دغو د دواړو د مجموعې نه لاسته راځي، نو او هغه آر ای جمع آر بی د ډبلیو د وزن د اثره یا د ډبلیو عمره وزن دی. نو موږ که د دې نه هغه پیدا کړو سنټریفیوګل فورس پیدا کړو د سنټریفیوګل فورس په واسطه، او د دې سره هغه کوم چې دواړه په کوم حالت کې سره مساوي شي، یعنی فریکشن په ټیرونو باندې د دې خوا نه چې کوم فریکشن دی هغه د هغه سره مساوي شي د سنټریفیوګل فورس سره، نو وبلیکو چې پی مساوي کیږي
اف دبليو یا پی پر دبليو مساوي کیږي د اف سره یا د استقاق د ظریف سره. پی پر دبليو وی مربع پر جی آر ده، دا به مساوي شي د استقاق د ظریف سره. نو کله چې د استقاق ظریف په دغه حالت کې چې مکزیمم حالت ته ورسي، دا د دغې نه وروسته نوره مټر هغه کیږي ښویېږي، یعنی دا که په ور اضافه شو نو بیا نوره مټر ښویېږي. خو کله چې اف د هغه دپاره د سیفټي دپاره چې اف چې مټر ونه ښویېږي، هر وخت باید اف اضافه وي د وی مربع پر جی آر نه. که چېرته په کوم ځای کې اف د وی مربع پر جی آر نه کم شو، نو نوره مټرونه ښویېږي. نو هر وخت کې باید اف لوی وي د وی مربع پر جی آر نه. د افقي ګولایي ځینې هغه به باید وپېژنو، اجزاوې باید وپېژنو. افقي ګولایي دغته یې شاتنی تانجنت ویل کیږي او دغته یې مخکینی تانجنت، ځکه چې یو طرف نه سرک راځي بل طرف نه سرک راځي. د دوی په منځ کې چې کومه ګولایي ډیزاین کیږي، دا سرکولر کرو دی چې هغه دغه دی سرکولر کرو. دې خواته تانجنتونه یلی کیږي، بیک تانجنت فارورد تانجنت، او د دوی په منځ کې نوره ګولایي ډیزاین کیږي. دوی چې دغه تانجنتونه په خپل منځ کې کومه زاویه هغه کوي جوړوي، هغه په آی سره ښودل کیږي یا ډیفلیکشن انګل ورته ویل کیږي، ډیفلیکشن انګل. په دغه باندې که مونږ عمودونه رسم کړو، په دې باندې دغه زاویه دلتا او آی په خپل منځ کې سره مساوي وي، دلتا مساوي ده د آی سره، ځکه کوم خطونه دغه دوه خطونه بیک په تانجنت او فارورد تانجنت دا په خپل منځ کې آی زاویه جوړوي. کوم خطونه چې په خپل منځ کې کومه زاویه جوړوي، که په دغه خطونو باندې مونږ عمود رسم کړو، هغه عمود چې په خپل منځ کې کومه زاویه جوړوي، هغه هم د هغې زاویه سره مساوي کیږي. په دې کې نورې کومې اجزاوې دي، دغې نقطې ته چې دو تانجنتونه په خپل منځ کې سره هغه کوي تکاتو کوي، هغې ته پوینټ آف انټرسیکشن ویلی کیږي، یا د تکاتو نقطه. او د پوینټ آف انټرسیکشن او د ګولایي د شروع او د ګولایي د ختم ترمنځ چې کومې هغه د فاصلې دي، هغې ته تانجنتونه یلی کیږي یا پټي سره ښودل کیږي. د ګولایي طول په ایل سره ښودل کیږي، د ټولې ګولایي طول. او د ګولایي د منځ نقطې، د دغې نقطې د ګولایي د منځ نقطې او د پوینټ آف انټرسیکشن ترمنځ فاصلې ته ای یلی کیږي، په ای سره ښودل کیږي. او د دوی ترمنځ چې کوم کته خط هغه کیږي جوړیږي، د ګولایي د شروع او د ګولایي د ختم ترمنځ چې کوم کته خط جوړیږي، دغه د دې د نیمایي نه چې د ګولایي تر نیمایي پورې کومه فاصله ده، هغه په ایم سره ښودل کیږي. د ګولایي شروع ته پی سی یلی کیږي، یا په ځینو ځایونو کې ټی سی هم ورته یلی کیږي. او د ګولایي ختم ته پی ټی یلی کیږي یا سی ټی هم یلی کیږي، دغه دواړه نومه ورته اخیستی کیږي. دغه د آر د ګولایي شعا ده تر او پورې آر، او د هغه ترمنځ چې په دوی باندې عمود دي، د ګولایي په ختم او شروع باندې چې کوم عمودونه دي، د هغو ترمنځ کومه زاویه ده، هغه خو دلتا شوه. ډي چې ده، ډي د سل متره، د سل متره سل فوټه وبخې، د سل فوټه کاوس په مقابل کې، د سل فوټه چې په مقابل کې، د سل متره ګولایه په مقابل کې، د ګولایه د کتې په مقابل کې چې سل فوټه شي، د هغې په مقابل کې چې څومره زاویه موجوده، د هغه په ډي سره ښودل کیږي. او د سل متره خط په مقابل کې، که دغه ترمنځ خط مستقیم خط رسم شي، دغه د کتې خط، که دغه نه سل متره خط واخلو مونږه، وبخې سل فوټه خط، د دغې سل فوټه په مقابل کې چې بیا کومه زاویه هغه کیږي جوړیږي، هغې ته ډي سي نوم اخیستل کیږي. او د پی سي نه تر اولنی سیکشن پورې چې د سلو نه کم وي، د سلو فوټو نه کم وي، یعنی په دې کې مثلا تاسو وښایئ چې پنځه سل فوټه هغه جوړ شول، یو دوه
درې سل پټه کربونه جوړ شو او دا اخیری کرب چې پات شو کم اندازه دا اخیری کرب چې پات شو دا د سل پټونه کم دی د ګلایي د ختم نه د ګلایي د شروع نه تر اولانی دغه سټیشنونو پورې ای دغه په مقابل کې چې کومه زاویه کیږي جوړیږي هغه ته د ډی 1 زاویه کیږي ویلې کیږي دغه به ان شاء الله ټول هغه کړي وي تشریح کړي وي په هماغه شکل کې دا مشو سی ٹی ای ایم ام مشو ایل سی لانگ شوٹ اماغا دی ختم او دی غطر منز کی تا خط تے ایل سی یا پا ایل ام خودل کی گی ریڈیو صاحب کارا ڈی سی میں وخیلو چی دی سل پوٹا دی کی تا خط دی سل پوٹو نو پا مقابل کی چکو مزاویا دی او ڈی چی دی سل پوٹو کرپ پا مقابل کی چکو مزاویا دی دا مم وخیلو سی یاو سی یو دی هغه ډیسټنس سی یو دغه ډیسټنس دی دا ډیسټنس چې د سټیشن تر شروع پورې د ګولایي د ختم نه او د سټیشن تر شروع پورې د ګولایي د شروع نه چې کومه فاصله ده هغه په سی یو او سی دوه ښودل کیږي که چېرته مونږ د یوه دایروي ګولایي ولرو په دایروي ګولایي کې مونږ دغه ټولې اجزاوې باید پیدا کړو په هغه سره په کالکولیشن سره مثلا که سل پوټه هغه وي ګولایي وي سل پوټه د سلو پټو په مقابل کې ومې ویل چې هغه زاویه چې مونږ خیو چې سره خیو دی سره د دغه زاویه د دغه ګولایي هغه شوا کا آر وی نو مونږ سره کوم رابطې جوړولای شو دو پای آر کا تقسیم درې سوه شپېته کو یعنی د دو پای آر محیط دو پای آر د دایره مکمل محیط صحیح دی دو پای آر د هغې په مقابل کې ټوله زاویه څومره ده درې سوه شپېته نو مونږ که دغه محیط تقسیم درې سوه شپېته کو او سل پټه محیط تقسیم یا د همدې په مقابل کې په دغې زاویې کو د دغو نسبت پیدا کو نو مونږ ته به د دغې نه آر مساوي شي د دوه پای په ځای خپل قیمت ولیکئ درې اشاریه څوارلس دا واچوئ ډي نه هغه دی ډي زاویه که چېرته هغه نه پیدا شي آر که چېرته سایټ نه پیدا شي یا ډي که چېرته سایټ نه پیدا شي په دغو کې دواړو کې کوم یو چې د سایټ نه پیدا شي د سروې نه دویم نو یا آر ور نه پیدا کولی شي پنځه زره اووه سوه دېرش تقسیم یا هغې زاویه کوئ تاسو ته به د ګولایي شعا در شي لاسته او که چېرته مو زاویه د هغه نه پیدا کړه د که چېرته مو آر د هغه نه پیدا کړه ساحې نه په سروې کې ګولایي معلومه وه سنټر لاین یې معلوم وه نو آر پیدا کیږي بیا تاسو کولی شئ چې هغه پیدا کړئ زاویه ترې پیدا کړئ د هغه په مقابل کې د دیرشو متره په مقابل کې که مونږ وښیو ځکه هغه مونږ سل پټه وښیله اوس که دیرش متره په وښی نو دوه پای آر به په درې سوه شپېته شي او دیرش متره به پر ډي شي نو بیا که په متر پیدا کوئ نو آر به مساوي شي اوولس سوه ځکه په دوه ضرب درې اشاریه څوارلس ولیکئ نو بیا به د په متر به د اوولس سوه شل پر ډي نه پیدا شي یا ډي که پیدا کوئ اوولس سوه شل پر آر نه پیدا شي د غټو هغه د پاره شواګانو د پاره که چېرته دغه زاویه هغه کوئ نیمایي کوئ دغه زاویه نیمایي کوئ نو دا به ډي پر دوه شي ډي پر دوه او د دې په مقابل کې به بیا پنځوس مې هغه شي پوټه شي صحیح ده پنځوس نو اوس که ساین دی کله چې هغه غټېږي ګلایي غټېږي نو بیا دغه هغه دومره غټېږي کرب دومره غټېږي چې تقریبا د مستقیم خطرې جوړېږي نو مونږ که دغه زاویه ډي پر دوه شي ډي پر دوه شي دا پنځوس شي او دغه آر شي دغه طرفې نو تاسو د ساین د دغې زاویه ونیسئ ساین ډي پر مقابل ازولې څو دی پنځوس دی او شعا یې آر دی نو بیا د دغې فارمول نه پیدا کولی شئ چې آر پیدا کړئ آر به مساوي شي آر به دلته راشي او ساین ډي پر دوه باندې به تقسیم شي نو د دغې فارمول نه هغه کولی شئ پیدا کولی شئ کله شعا لویه شي چې هغه کرف خط بیخي په پنځوسو هغه کې فوټونو کې تقریبا مستقیم حالت ته ورسیږي مونږ د ګولایي دغه کته خط د دغو دوو فارمولونو نه پیدا کولی شو که چېرته په متر پیدا کوئ د دوی د انګل آف ډیفلیکشن او د سلو په د دیرشو مترو په مقابل کې چې کومه زاویه موجود دی د هغوی د نسبت نه ضرب دیرش یا د دغې نه پیدا کولی شو یا که په فوټ پیدا کوئ ایل که په فوټ پیدا کوئ نو د دغو زاویو د نسبت نه دا خو انګل آف ډیفلیکشن دی دغه او ډي د سلو په فوټو په مقابل کې چې کومه زاویه واقع دی هغه دی که چېرته دغه سل فوټه شي د دې په مقابل کې چې کومه زاویه ده نو د دغه دوه نه که په متر پیدا کوئ که په فوټ پیدا کوئ دغه نه پیدا کوئ د دغه مثلث کې د او ټي سي او پی آی
پی آی دغه دی. په دغه مثلث کې کومګه هغه واخلو تانجان د دغه دغه خټوله زاویه دلتا دی، دغه زاویه به دلتا پر دوه شي. نو په دغه زاویه کې کومګه تانجان د دغه زاویه واخلو، د دغه زاویه تانجان د دغه زاویه مساوي کې مقابله مقابله دغه ټی دی، تانجان ته ټی پر مجاوره په دغه دغه آر دی. نو دغه به شي تانجان د دلتا دلتا پر دوه مساوي کېږي ټی پر آر. د دغه ځای نه که ټی پیدا کړئ نو ټی به مساوي شي آر ضربې تانجان ته دلتا پر دوه. نو ټی د دغه هغه نه پیدا کولی شئ، فارمول نه پیدا کولی شئ. او که په همدغې مثلث کې مونږ هغه واخلو سیکنډ واخلو، سیکنډ د همدغې زاویې واخلو، په دغه مثلث کې سیکنډ د کوساین معکوس دی که نه. کوساین که واخلو نو آر پر دغه شعاع تر دغه پورې، شعاع تر دغه پورې آر دی، صحیح ده، دغه پورې آر دی شعاع. نو آر جمع دا خو ای دی، ای دی. نو آر پر ای جمع آر بشي، خو سیکنډ دی، سیکنډ کې به معکوس دی ای جمع آر پر آر بشي. نو سیکنډ دی دلتا پر دوه مساوي شي ای جمع آر پر دوه. د دغه ځای نه که هغه آر دلته ضرب کوي او آر بیا دې خوا ته هغه کوي واړوئ، نو مونږ ته به ای را پیدا شي. نو ای به راته مساوي شي د آر ضرب سیکنډ دی دلتا دوه پر دلتا پر دوه منفي یو. نو دغه فارمول به مونږ ته د ای د پاره را پیدا شي. او که چېرته په دغه مثلث کې دغه نقطې ته که زه کې ووایم، دا خو ټی سي دی، او دی د او ټی سي او کې په مثلث کې دغه آر دی، آر تر دغه نقطې پورې دی، تر دغه نقطې پورې آر دی. او دغه ایم دی، ایم د دغ ځي نه تر دغ ځي پورې ایم دی. زمونږ که چېرته کوساین دی دلتا پر دوه ونیسو، کوساین دلتا پر دوه ځکه دا دلتا پر دوه دی، کوساین دلتا پر دوه به مساوي شي په دغه مثلث کې په ټی سي کې، کې تر دغه پورې دی، یعنی دغه مثلث دی، دغه مثلث تر دغه پورې. نو دغه ځای نه که کوساین ونیسي، کوساین د دغې زاویې مساوي کېږي مجاوره، مجاوره پر وتر، مجاوره یې دغه دی که نه، دغه زوله دی، دغه زوله آر خو تر دغه پورې دی، آر تر دغه پورې دی. نو دغه صرف دغه فاصله به څومره شي، آر نه باید ایم منفي شي، نو آر منفي ایم به شي، تقسیم شعاع کومه دی آر دی، دغه به شي. نو د دغه ځای نه که ایم پیدا کړئ دا به دغه فارمول لاسته درکړي چې ساده یې کوي نور هم. او په همدغه هغه کې مثلث کې که چېرته ساین دی هغه ونیسو دلتا پر دوه ونیسو، یعنی دغه زاویې ساین ونیسو، مقابله یې دغه دی، صحیح ده، مقابله یې څه شی دی سي پر دوه. دغه خو ټوله د هغه په مقابل کې چې واقع دی سي دی، دا ټول ټول سي دی، د دغه نه تر دغه پورې دا سي دی. که په سي سره یې وښایم نو دغه نه تر دغه پورې دا به سي پر دوه شي، سي پر دوه به شي. نو دا به مساوي شي ساین کوانی سی سی پر دوه، شعاع دغه د آر به شي. د دغه ځای نه نو که سي پیدا کړئ سي به مساوي شي دوه آر ساین دلتا پر دوه. نو دغه لیکچر هم دومره بس دی، ډېره زیاته مننه.